د پاکستان خور عافیه صدیقه حفظه الله تعالی ورعاها وفك اسرها واسر جميع اسار المسلمین اغوی په 2003 کې د کراچۍ نه اغوا کېږي امریکایان اغوا کوي سره د بچو په 2003 کې بیا پته نه لګي ځان راغرض کړي چې کله د مسلمانانو طرف نه په حکمرانانو باندې دباو راځي نو بیا امریکایانو شو کا چې دا موږ په 2008 کې دا آلت کې د بګرام نه آلت افغانستان نه مبندي کړی دا حالانکه د دې ځای دا شواهد موجود دي چې مشرف خنزیر الله تورغه نو هغه د ډالرو په قیمت کې خرڅ کړي یو پاکستانی خور یو مسلمان خور د 2003 نه والا اوسه پورې هغه د امریکایانو سره په بند کې پرته د چاته احساس شوی دی امام معزز د دې آیات لاندې علماء لیکلي امام قرطبي رحم الله د امام ابن عربي رحم الله قول نقل کړي چې په ټول مسلمانانو باندې دا فرض دي کچرته کې جنگ کولې شي او یو مسلمان رور یا خور بندي شي نو جنگ په ذریعہ سره بداري حقي پدې دا فرض دي او که د جنگ وسو طاقت نو پیسو په ذریعہ سره د مال په ذریعہ سره با مسلمانان رها کوي حتی که په بیت المال کې یو روپے موجود یو روپے نو تر هغه پورې بدی دا مسلمانان در اخلاصولو کوشش کوي ټول خزانه دي تش شي پیسې دي سرمایه دي ختم شي خو مسلمان بندي به د کافر په لاس کې نه پرېږدي نو د هغه وخت نه واله اوسه پورې ډېر چغې عوام واله کوم دردېدل مسلمانان دي خو بالکل احساس ورسره نشته او بیا موږ عام مسلمانان نو کوم الله نه دعا کړي نو مو کوشش کړي نو مو د خلکو د راپاسون کوشش کړي موږ ته احساس هم نشته زه خدای معزز تاسو نن دلته په دې مجلس کې فرض کړئ دلته فرض کړئ د عافیه د چا خور ده که نه ده خور د چا لور ده که نه لور د چا مور ده که نه ده مور نو دې علماو ته هم زه وایم د پاکستان چې څومره علما دي زما اواز وررسي او څومره دي که سیاسي دي که غیر سیاسي تاسو ته هم وایم او په دې حکمرانانو هم غږ کوم که ستا خور د 20 کالو نه د چا په جیل کې پرتی تاله به خوب درشي که ستا لور د کافر سره په جیل کې پرتی تاله به خوب درشي که ستا ای ځوانانو ستاسو مور څوک بوځي احساس به کېږي که نه به کېږي خوب به درشي په تا به تکلیف نه تېري چې ستا د بچو مور هغه د کافر سره په جیل کې او هر قسم ظلمونه ورسره کېږي هر قسم زناکاری دا به څو کاله مخکې اغېزې نه د جیل نه خپله هغې خطونه رالېږلي چې انسانان خو پرېږدم ما سره په زناورو زناګانې کوي په زناورو کپړې رانه وباسي کپړې رانه واخلي بیا راته مخې ته هغه ځای ته د قرآن راته پاڼې کي او دا راته په ټوله لار کې واچوي او هلته ولاړې شي که کپړې اخلي نو د دې قرآن د پاسه بخبېدګي راځي به داسې ظلمونه په زناورو زناګانې خو موږ د زناورو نه هم بدتر یو موږ ته تر اوسه پورې احساس نه دی شوی موږ یو بې حسه قوم یو موږ یو بې ضمیره قوم یو موږ یو بې غیرت او بې شعوره قوم یو د الله په ذات قسم چې د نن زماني مسلمان د خنزیر نه بدتر شوی دی د زناورو نه بدتر شوی خنزیر او خر کې غیرت راځي او مسلمان کې غیرت نه راځي احساس قدرې نشته خاص کر حکمرانان الله رب العزت دی په دنیا او آخرت کې ذلیل کی الله رب العزت دی د خپل قهر په سپېړوي دا بې ضمیره حکمرانان دا بې ایمانه حکمرانان دا د کفر غلامان حکمرانان دې سره احساس قدرې نشي د آخرت فکر نشته د الله رب العزت دربار کې د ودرېدلو فکر نشته هر خنزیر سره دا فکر دی چې دا مرداره ګیډه به څنګه ډکه شي هر خنزیر سره دا فکر دی چې بینک بیلنس به مې څنګه زیات شي هر خنزیر وایي چې د مسلمان د وینې به څنګه وڅښمه یو غیرتي مسلمان رانغی زما معززو الله پاک موږ تاسو نه پوښتنه کوي نو دا علماء باندې زه غږ کوم که مولا فضل رحمان صاحب دی او که نور علماو که ستاسو خویندې بندیانې وي ستاسو لوریانې بندیانې وي ستاسو میندې د کافرانو په لاسونو کې وي تاسو به دونه بې احساسه پاتې شوي بې ضمیرو بې غیرتو د سره احساس در سره نشته دومره په دې علماو کې نشته چې راپاسې او دا علما د ګیروانه راونیسي دا
دا حکمرانان دا یې تختون گزار کی چې خپل غیرت وګټي خپل پښتو وګټي خپل اسلام وګټي د خپل خور لپټو وګټي او یا د دې تخت قابل نه یې تاسو د دلته ناس قابل نه یې خپل لپټه خرڅ کړي یې خپل غیرت خرڅ کړي یې خپل ایمان خرڅ کړي چا سره نشته دا فی مور جړه کول په جړه جړه کې د دنیا نه لاړه اوس خور جړه کې کله چاته وي خبر سي کلیپ کړه شو علماء تم درخواست علماء وسوږي واړو مولایان زموږ خدا اصله درد دی خو چاته به بیان وکړو دعا به دا غټ غټ مولایان چې ناستي دا د حکمرانانو په درس قانون چې خوراکونه کوي دا دې سره مجلسونو کې چې یو ځای ناستي دا لوی مفتیان دا شیخ الاسلام په نوم باندې دا په یو نوم باندې په بل نوم باندې دې ته احساس نه کوي دې د الله نه یری دې سره فکر نشته دې ګړو غیرت نشته دا د غیرت درس به چې موږ ته راکول استادانو دا مدرسو کې به چې موږ ته د بهادرۍ درس راکولو دا موږ ته به د جهاد درس راکولو دا غیرت به دې دا علما کله کوي دا جهاد به دې کله کوي دا حق وینا به دې کله کوي قبر کې به کې حشر کې به کې دنیا کې به کوي دا وخت دې حق وینا کنه تاسو نه بوتلو دې کنه دی وای دې کنه دا وخت دی چې علما غیرت کی حکمرانان غیرت کی او عوام غیرت کی په خپل دین باندې په اسلام باندې قرآن باندې په خپل مسلمان خور باندې الله رب العزت موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي الله دې موږ ته ایمان او غیرت نصیب کړي نو زما ټول مسلمانان نه درخواست دی ان شاء الله العزیز کوشش کوم ان شاء الله العزیز کوشش کوم د الله په امداد سره روان وخت چې ار کلو زه اعلان کوم او ملګیر ان شاء الله د یو تحریک اعلان کوم د دې خور د پاره ان شاء الله او ان شاء الله العزیز سونه خاص کر مسلمانان مونږ به دا خلک مجبورو چې زموږ د خور مطالبه د کافر نه وکي کو به کوو ان شاء الله سونه مسلمانان چې دي او زما دا درخواست چاته مرسي ان شاء الله چې کلم تاسو ته اعلان وشو او زه د خدای د رضا لپاره د خدای جل جلاله دربار الله درته واسطه کوم مسلمانانو چې د هر اختلاف نه بالاتر د الله لپاره په دې आवाज باندې لبیک وایو او موږ ان شاء الله را پاسو او دا بی ضمیر خلکو دا ضمیر به موږ ان شاء الله جن جوړو دا بے غیرت به ان شاء الله موږ په دې مجبورو چې دې د امریکینا زموږ د مسلمان خور مطالبه وکړي خوب ان شاء الله العزیز الله پاک د عمل کول توفیق نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین